بسم الله الرحمن الرحیم عزت من دریدون کو سلامونه وخت مو په خیر لکه چې اسلامي امارات په افغانستان کې حاکم سوی ده د نړیوالو بنسټونو استاز او همدارنګه د هیوادونو استاز کله چې افغانستان ته راځي ټینګار پر دې کوي چې موږ به د اسلامي امارات او د نړۍ ترمنځ او بل خصوص د نړیوالې ټولنې سره سیاسي اعتماد فضا جوړو سیاسي اعتماد فضا څه ته وایي څنګه کېدلی سي په داخل د افغانستان کې سیاسي فضا اعتماد د سیاسي فضا جوړ سي او وروسته په منطقوي همدارنګه بیا نړیوال بوته لاړ سي نن پر بحث کوو د بحث قدرمن میلمانه هم پر همدې تړاو زموږ سره یو جای سوي دي د سیاسي چارو پوه ښاغلی امان الله هوتکی زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي همدارنګه په سټوډیو کې راسره د سیاسي چارو افغان شنونکی ښاغلی ډاکټر زلمی افغانیار پوپل صاحب او همدارنګه د نړیوالو چارو پوه ښاغلی هیواد ځازای صاحب عزتمند میلمنو په خیر راسي پروګرام ته ځازای صاحب اجازه راکړئ زه بس تاسو څخه پیل کړم وخت نا وخت کله چې نړیوالو بنسټونو استازي یا بالخصوص د ګاونډ هیوادونو یا د سیمې هیوادونو استازي کله چې افغانستان ته راځي د افغانستان د مسؤلینو سره په خبرو کې وایي چې موږ سیاسي فضا د اعتماد فضا موږ رامنځته کوو دغه فضا څه ته وایي او د دوی تعریف له دغې فضا څخه څه ده بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته هوتکی صاحب ته افغانیار صاحب ته او د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته سیاسي فضا یا د سیاسي اعتماد عبارت له هغه څه څخه چې دا چې تنش راکموي یعنی بحران راکموي درګيري راکموي په عین زمان کې د ډیپلوماټیکو هڅو د پیل لپاره زمینه مساعدوي او د ډیپلوماټیکو هڅو ته ویل کیږي د وضعیت کنټرول ته ویل کیږي چې مونږ هغه وضعیت چې په تیر کې درلود هغه کنټرول کو او د دې هغه دوام قطع کو هغه څه چې د سیاسي فضا خړپړه کړې وای هغه مثلا د هیوادونو ترمنځ د فضا د خړپړ کېدو باعث شوی و هغه قطع کوو او راځو یو نوی باب پرانیزو یو نوی فصل پرانیزو او دا په څو برخو کې هغه کېږي رامنځته کېږي اول دا چې په امنیتي برخه کې په امنیتي برخه کې د هغه حکومت یا د ټولو حکومتونو ترمنځ یا د ټولو دولتونو ترمنځ داسې کړنې کول یا داسې کړنې نه کول چې د دوی د ترمنځ د اعتماد فضا خرابه کړي یا داسې کړنې کول چې د ټولو د اعتماد یا د باور وړ وي په عین زمان کې دویم قدم کې په اقتصادي برخه کې چې په اقتصادي برخه کې په هغو پروژو په هغو مثلا ټول منافع کړنو باندې لاس پورې کېږي چې هغه د ټولو هیوادونو یا د منطقې یا مثلا په ټوله کې د ټول جهان دپاره مهمې هم وي او د هغې دپاره اړینې هم وي دریم قدم کې بیا په سیاسي برخه کې چې دا ډېره مهمه برخه بیا دغه ده چې په سیاسي برخه کې د هیوادونو ترمنځ اړیکې جوړیږي د هیوادونو ترمنځ نوی باب پرانیستل کېږي د هیوادونو ترمنځ راشه درشه زیاتېږي او د دې دپاره بیا په منطقوي کچه باندې په سیمه ییزه کچه باندې په نړیواله سطحه باندې بیا بیلابیل کنفرانسونه راغوښتل کېږي بیلابیلې ناستې رامنځته کېږي بیلابیل سازمانونه رایجاد شوي دي که هغه اقتصادي برخه کې دي که هغه سیاسي برخه کې دي که هغه امنیتي برخه کې دي تر څو وکولی شي د هیوادونو یا دولتونو یا هغه منازعه چې مثلا په تیر کې موجوده وه د هغې د منځه وړلو دپاره یو اعتماد فضا رامنځته شي په اوسنیو شرایطو کې چې اسلامي امارات یا په ټوله مجموع کې افغانستان له تیل 50 کلن بحران څخه راوتلی دی او په دې بحران کې په نوه او په شکل د اشکالو هم نړیوال لاسونه ښکیل وه هم سیمه ییز قدرتونه ښکیل وه او هم په افغانستان کې دوی مستقیم او غیر مستقیم په دې کې مثبت او منفي رول لوبولی ده نو په دې برخه کې اسلامي امارت چې واک ته راغلی ده او د واک په ګدۍ باندې دوی اقتدار ته رسېدلي دي اسلامي امارت هڅه کړې ده تر څو هغه تېرې اړیکې چې رامنځته شوې وي یا خړې پړې وي مثلا د بعضې داسې هیوادونو سره چې په تېر کې اسلامي امارت ورسره هیڅ روابط نه درلودل په سیاسي برخه کې مثلا روسیه مثلا ایران همدې ته ورته نور نړیوال هیوادونه چې په نړۍ په سطحه باندې مطرح هیوادونه دي د هغوی سره روابط نه درلودل ولې د دې زمینه یې مساعده کړه او دې ته د دې هڅې دوی وکړې چې څنګه وکولی شي د اعتماد فضا رامنځته کړي او په عین زمان کې هغه کړنې او هڅې چې په اقتصادي برخه کې شما یادونه ورته وکړه په سیاسي برخه کې او په امنیتي برخه کې په نړیواله سطحه باندې هغه د اعتماد جوړونې دپاره اعتماد سازۍ دپاره ضرور وړینې وي هغه اقدامات د افغانستان له ادرسه یا د اسلامي امارت له
ادرسه شوی دي. یعنی په کومګه یو مثال لا واخلو، په امنیتی برخه کې افغانستان په اوسنۍ شرایطو کې هیڅ سیمهیز قدرت، هیڅ ګاونډي او هیڅ نړیوال امنیت ته چیلنج نه ده. دلته داسې ډلې او ګروپونه نشته چې مثلا هغه نړیوال امنیت اخلال کی، هغه نړیوال اقتصاد ته توان ورسوي، هغه پر سیمهیزه کچه باندې د هیوادونو امنیت وګواکي. نو په ترڅنګ په سیاسي برخه کې افغانستان ناپیلی د اوسنۍ شرایط کې، یعنی دوی ناپیلی سیاست کوي، د هیڅ هیواد تر سیاسي هغه رسوخ لاندې نه ده، او دوی په دې هڅه کې ده چې ټول اړخونو سره هغه هیوادونه چې په تیر کې اسلامي امارت سره روابط نه لرل، مثلا لکه مونږ راواخلو هند، هغه هم اوس علاقمندي د دې خیرې ده چې مونږ اسلامي امارت سره روابط جوړ کړو. په مجموع کې د دې طرف نه هڅه او کوشش روان ده، او دا شته په عین زمان کې دا یو تدریجي پروسه هم مونږ ورته ویلی شو چې د نورو هیوادو یا مقابل لوري څخه پکې شنه څراغونه راښکاره شي او وکولی شي په افغانستان اسلامي امارت باندې یو اوسني زعامت باندې چې درې کاله کېږي قدرت ته راغلی ده، په دې باندې اعتماد او هغه د اعتماد وړ فضا رامنځته شي. درست، ولې فکر کوئ د اعتماد فضا نظر ګټو ته تغییر کېږي، نظر د پالیسۍ تعریف ته د حکومت لخوا تغییر کېږي د نورو هیوادونو په وړاندې، او که نه هم فکر کوئ نظر هغه نړیوالو کړکېچونو ته چې په نړیواله سطحه باندې دوام لري هغې ته تغییر په حالت کې اوسېږي؟ عموما خو د عمومي تعریف یې همدغه و چې ما وکړو، یعنی په عموم کې باید یو بل ته احترام ولري، یو بل په وړاندې په امنیتي، اقتصادي او سیاسي برخه کې خنډونه جوړ نه کړو، تر څنګ یو بل تحمل کړو، وزغمو. ولې شته داسې شیان هم شته چې نړیوال قدرتونه د هغې څخه مثلا د رقابت په توګه هم استفاده کوي. مثلا مونږ کوو هغه شو د نړیوالو قدرتونو د رقابت ترمنځ هم مونږ ګیرېدای شو په دې مسله کې، تر څنګ ځینې سیمه ییزې ګټې، سیمه ییز منافعات، په تر څنګ د قدرتونو ترمنځ ځینې جنجالونه او مشکلات، د دې لامل کېدای شي چې اسلامي امارت سره د پوسنیو شرایطو کې د افغانستان سره د اعتماد فضا ته لږ څه تاوان ورسوي، او هغه پروسه چې مثلا په ډېره ګړندۍ سره باید په هغې کې قدم پورته شي، هغه په تدریجي شکل سره ټول محتاطانه روان دي، که هغه شرقي هیوادونه دي، که هغه زموږ ګاونډیان دي، که هغه لرې قدرتونه دي یا مثلا غربي هیوادونه دي، په دې برخه کې دوی محتاطانه چلند کوي. ولې سین څراغ او مثبته خبره دا ده چې تعامل شته، او مثبت تعامل په دې لاره کې موجود، هغه د ټولو طرفو څخه او په نظر ګټو ته ده، نظر ګټو ته، یعنی دوی په دې لا شک پرته چې ټول هیوادونه او ټول اړخونه په دې هڅه کې دي چې په افغانستان کې د دوی ګټې باید تامین وي، د دوی ګټې باید تضمین وي. ولې زموږ لپاره د ګټو تعریف دا ده چې دي ټولو طرفونو مشروع ګټې مونږ خوندي کوو، د ټولو طرفونو، د ټولو قدرتونو، د ټولو هیوادونو مشروع ګټو ته لبیک وایو. ولې د مشروع ګټې، نامشروع ګټې او غوښتنې که هر څوک له مونږ څخه لري، منحیث یو دولت، مستقل هیواد، او هغه زموږ د ملي منافعو په زیان او خطر کې وي، هغې ته مونږ باید دنا ځواب ورکړو. کورهپه ډاکتر صاحب سلام به شما، بسیار خوش آمد به برنامه شما. همچنین فکر میکنید نظر به تعریف فضای اعتماد سیاسی فکر میکنه در 3 سال پسین چی گونه بود، و فکر میکنه در 2 دهه گذشته که ما با سایر کشورها روابط دیپلماتیک یک بخش مهم را تشکیل میده داشتیم، تفاوتش چی بوده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض حرمت خدمت شما، خدمت مهمان در بس جناب زازه سه و جناب واتکی سه، احترام میخوام داشته باشم به خدمت ملت افغانستان، هموطن عزیز ما شما در هر گوشه از جهان هستی که هستن، امیدوارم شما را مساعدمند باشند در کمال آرامش روحی روانی همراه اعضای فامیلای محترمشان. تشکر. گر به دولت برسی مست نگردی مردی، گر به ذلت برسی پست نگردی مردی، اهل عالم همه بازیچه دست هوسند، گر تو بازیچه این دست نگردی مردی. ببینید اوضاع افغانستان را اگر ما و شما تجزیه و تحلیل داشته باشین، در طول دهه ها چرا در افغانستان همیشه بحران ها هست، و در 3 سال گذشته که جمهوریت رفت و امارت آمد، هدف از تقابل ها چیست؟ در تقابل سیاسی عدم تعریف منافع مطرح بحث است. امروز اگر کشورهای منطقه و فرامنطقوی با حکومت سرپرست افغانستان در تقابل هست، او تقابل به خاطر عدم تعریف شدن جایگاه اقتصادی سیاسیشان در حکومت داری در افغانستان هست. در 50 سال گذشته کشورهای همسایه و فرامنطقوی بر افغانستان برنامه و هدف داشتند و فعلا هم برنامه و هدف دارند. هیچگاه بر افغانستان بحث حکومت سازی و ملت سازی مطرح بحث نبوده و نیست که او با ما همنوا باشند. اگر کشورهای دور و نزدیک امروز صحبت میکنند و بر اساس تعامل‌ها بیش از 40 چند کشور روابط دیپلماتیک با حکومت افغانستان داره و بالمقابل حکومت فعلی افغانستان با کشورها بر مبنای تعریف منافعشون هست، چی در بعد سیاسی و چی در بعد اقتصادی، که او تانستن از طریق گفتمان راه حل براش پیدا بکنن،
برای تمام تقابل های سیاسی اقتصادی از طریق گفتمان به او راه حل پیدا میشه. اما اگر ما ببینیم که جهان امروز برای افغانستان انگوش انتقاد دراز کرده بر مبنای بعض موضوعات، این موضوعات به خاطر چی هست؟ اگر بحث ملت سازی از حکومت سازی است، مرد به ما هست. اگر شما با ما بسیار صادق می بودین و بسیار ملت افغانستان بر شما قابل قدر می بود، در طول 20 سال حضور نهادهای بین المللی آمریکایی ها و 47 کشور، چرا ما در افغانستان حکومت مرکزی مستقل و مقتدر نداشتین؟ چرا جزایر قدرت در افغانستان ایجاد شده بود و رهبر و رهبرزاده ها چرا تحت حمایت قرار می گرفت؟ در 3 سال گذشته هم که در افغانستان دو میدان جنگ نیست، آیا کشورهای منطقه و فرامنطقوی هدفشون ایجاد جنگ و بحران بر افغانستان نیست؟ خب بخواه وقتی که چین هست بخاطر چی هست؟ در افغانستان وضعیت خب به شکل انارشیک نیست، وضعیت نسبت به دهه گذشته در افغانستان بهتر شده و رو به بهبودی روان است. فکر میکنید این کشورها نماینده ها که بر افغانستان دوان میکنه که میگه ما در افغانستان فضای اعتماد سیاسی ایجاد میکنیم با جامعه بین المللی، هدفش چی است؟ ببینید اگر کشورهای منطقه و فرامنطقوی نماینده در امور افغانستان او روان میکنن، ببینید تجزیه و تحلیل بکنید که این مردم کیها هستن. اگر حاکمان تهران، اگر حاکمان لاهور، اگر روسها، تاجیکستانیها، ازبکستانیها، هر کشور نماینده ویژه در امور افغانستان افسرهای استخباراتی هستن که او اکادمی های نظامی را خواندن، او در افغانستان امروز نمایندگی از حکومت خود میداشته باشن، او نمیخوان که چالش ما حل شود. ما میبینیم که در 3 سال گذشته که در افغانستان دو میدان جنگ نیست، کشورهای همسایه با ما چی کردن؟ مردانه برخورد کردن یا ناجان مردانه و خصمانه با ما عمل کردن؟ وقتی که میگن انما المؤمنون اخوه، تمام مسلمان ها برادر هست، حکومت سرپرست با انزوای اقتصادی سیاسی متوجه شده مواجه هست. پس مهاجرین افغان را شما چطور میان به فشار او را از کشورتان اخراج میکنین؟ اما در جنگ های نیابتی ده ها هزار نفر افغان ها را به کشتن میدین. موضوعات قومی و گروپی و حزبی را برای ما مطرح بس و در این اواخر موضوعات مذهبی را شما دامن میزنین. خب همین نماینده های ویژه آیا این مدیریت نمیکنن؟ اگر مدیریت میکنن، وقتی افغانستان آرام باشه، از آرامش ما شما هم آرامش پیدا میکنین. اگر شما افغانستان ناآرام بسازین، بر افغانستان باز بخواین که باز حکومت حاکم شه، حکومت کابل، افراد اشخاص علیه حکومت کابل، خب شما هم مخالفین سیاسی دارین. او مخالفین سیاسی را اگر حکومت سرپرست حمایت بکنه، باز شما چی میکنین؟ وقتی که شما کمپ ایجاد میکنین و در اون کمپ ها علیه منافع ملی ما شما صحبت دارین، باز میگین حکومت سرپرست با گروپ های حراس افغان مبارزه بکنه. فرق حاکمیت های کشورهای همسایه با گروپ های حراس افغان چی هست؟ سلام میدین، معاش میدین، دلار و کالدار و تومان و درهم میدین، افغانستان ناامن شوه؟ خب ناامنی ما ناامنی شما هست. میگه چاه مکن بهر کسی، اول خودت دوم کسی. امروز ببینید که پنجابی ها به چه گرفتار هستن و جمعه فردا برازیا چگونه یک جمعه خواهد باشه. پس افغانستان را آرام بگذارین، مشکل و نقاط ضعف خود را ما در افغانستان حل میکنیم، نقاط ضعف از بین میره و قوت قوتر میشه. تشکر میکنم آقای هوتکی صاحب، خیر از پروگرام ته. چه فکر کوی په د یو حکومت د بقا لپاره، پایښت لپاره، د یو ملت د ثبات او د روانوالي لپاره سیاسي ثبات یا سیاسي اعتمادي فضا څومره اړینه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او مېسم سلام تاسو ته، زازي صاحب ته او پنجاب صاحب ته هم تاسو شکر کوم دا ته ټول لیدو کولای ته تبرک کوم. دا یو حکومت سیاسي بقا او د حکومت ورغوالي سبب کیږي، د حکومت ما سبب کیږي او حکومت کې د پراختیا سبب کیږي. او جوړېدل یې اړین دی یو حکومت لپاره که غواړي سړی حکومتداري مخته یوسي، نو سیاسي ثبات باید ولري، ځکه چې سیاسي ثبات خراب شي په هغه ټولنه کې، په هغه حکومتداري کې، هغه حکومتداري د چلنجونو سره او د مشکلاتو او د ستونزو سره مخامخ کیږي. حکومت زموږ په څو څو واره دا پیشنهاد کړی دی چې ضرور ده هغه کارونه چې په موږ اړه لري، هغه کارونه چې موږ خانګي کارونه بولو یا کور دننه کارونه بولو، هغه کارونه ته باید د پای ټکی کیږي. او د دې څخه په څنګ کې باید په دې باندې دې نور خاص متوجه شو چې کوشش وکړو د همسایه سره مې خپل اړیکې وساتو جوړې کړو، ځکه چې موږ مجبوریتونه لرو، موږ مشکلات لرو، موږ ستونزې لرو، موږ تازه د 15 کلن جنګ څخه اوس تازه خلاص. نو د دې لپاره په کار داده چې ام په کور دننه، ام په همسایو کې، او ام په نړیواله سطح خپل هغه اقتصادي او خپل هغه سیاسي کارونه چې زموږ په مخ کې دي، هغو ته د پای ټکی کېږدو او کوشش وکړو د دې لپاره چې
هغه ته لار پیدا کو کوشش وکړه دغه د پاره چې د هغه سره ژبه پیدا کو کوشش وکړه دغه د پاره چې د هغه سره ناس او پاسه پیدا کو څو پرې چې موږ یو سیاسي ثبات را مابېست کو هم په کو دننه هم د سیمه په اړه په د سیمه په کچا او په نړیواله کچا دا ضرورت دی دا زموږ ضرورت دی دا د نړیوال ضرورت دی دا د سیمې ضرورت دی او زموږ ضرورت دی نو دا موږ ته ډېر کار کوو موږ ته پکار دی او د دې څخه په څنګ کې سیمې ته پکار دی دا بلې خبره مو تاکي کچې د پایل داخل د افغانستان څخه وکړ په افغانستان کې کوم عناصر شتون لري چې په غي باندې باید کار وسی او کولای شو کورنۍ سیاست یا کورنۍ ثبات مومن سره ولو بیا سیمې ته بیا نړۍ ته لاړ شو کم خلک په شکل د اشغالو یا د حکومتداري کې یا په غیر حکومتداري کې یا د غیر په فکري توګه یا په اقتصادي توګه یا په شلو مشکلاتو څخه چې موږ سره خبرې سیمې دي زموږ د حکومت څخه دا غو سره ژبه په یا کول په کار دي هغه سره که په بهر کې دي که په داخل کې دي یو خو هغه خلک دي چې بدنام خلک یې هغه په ټولنه کې ځای نه لري هغه زور واکان دي هغه قاسبین دي او هغه ظالمان دي هغه به یو طرف ته پرېږدو یو هغه خلک چې صاحباله خلک په خبره کوي او موږ د بیا بوته لپاره کار کولای شي موږ ته پلان را کولای شي موږ ته تن را کولای شي مسلکي خلک دا غو سره ژبه کو پیدا کول په کاکه په کار دي که په داخل کې دي که په بیرون کې دي دا د حکومت د بقا سبب ګرځي دا د حکومت شيګنې د لپاره دي دا د حکومت بیا بوته لپاره دي دا کارونه باید خلاص کړو په څنګه کوم سره د تعلیم په اړه چې موږ باید ډیر خاص متوجه شو چې دا تعلیم په اړه چې موږ څنګه کولای شو چې تعلیم ته زمينه مساعد کړو او موږ دا د جون یا د شوت زده کوم موضوع چې راخستې ده نړۍ والا سوي ده دغه د فار باید کار وکړو او شپه ورځ ځان باندې وخت په توګه لري چې کارونه اخلاص او دغه څخه په څنګه کې هغه کارونه چې موږ شوت کارونه یا د بشر حقوق کارونه دي او یا د توریزم یا د ترکستان خبره کې چې کته په افغانستان کې کوم حکومت دی باندې په بار بار دا خبره هم په نړۍ والا چې کړي ده ان په داخلي میزونه یا شتون چې باندې کړی دی چې موږ سره د تورېستان نسته مګر دغه د ثبوت لپاره دغه د گواهی لپاره دغه د خبرو د پیدا کولو لپاره ژبه پکار ده دا کانات ور کول پکار دي دا د نړیوال سره خبرې کول پکار دي په دغه اعلامیو چې موږ د تخبرو نړیوال بیا ته خبروي دغه اعلانې زه فکر نه کوم چې دا کې کافي وي زه فکر کوم چې دغه تجارب بس پکار دي دغه خبرې پکار دي او دغه څخه په څنګه کې موږ د سیمې هیوادونو په کوم چې د ایران پاکستان سره د تاجکستان سره د موږ ډېر ستونزې دي موږ ډېر مشکلات دي د یو سره راشدات شپه کار ده د یو سره شپه پیدا کول پکار ده موږ ستونزې درو موږ مشکلات درو موږ هم اقتصادي ستونزې درو هم بشري ستونزې درو او هم اجتماعي ستونزې درو د دې ستونزو د هوارولو لپاره د همسایګان سره شپه پکار ده په دوه یو کچه چې هغه د بشر د حقوق خبره کې هغه د شوتو د حقوق خبره کې هغه د نړیوالو نړیوال توریزم د نړیوال توریستان خبره کوي د جسرن خبرې پیدا کول پکار دي او دا د سینه چې دوی چې په موږ څه وګتی چې یا موږ ته پکار ده دا چې موږ چې موږ کوو موږ د سره خارجي تر چاته لاندې درسو په نور نړۍ کې وګتی شو او خپل روابط کوي او خپل هغه شان چې مشکلې دي هغه څه پر مختګونه چې مشکلې دي هغه نړیوال ته کښېښو ته څو چې دا هغه قناه حاصل کو کده هغه قناه حاصل کو چې دا موږ په ډېر څه څه خلاص او کوم دا وګ کنه تاسو نه کی څه فکر کوم چې دا مشکلات تاسو نه باندې هغه څنګه پاتې کیږي او دا نوې ستونزې به ما به څه کیږي چې دنیا مخ ته روانه شاته نه شي نو دا دغه سم ته فاده کړي چې په کچې دي که په نړیواله سطح دي که په داخلي سطح کې دا باید موږ د مابین زه یستو کو ته څو خلک چې موږ یې سیاسي ثبات او دار او د نړیوالو سره ژبه ته ودار د سیمې سره ژبه ته ودار او خپل په داخل کې په دغه باندې سوند مشکلات چې درو دغه سوند مشکلات ته د پای ټکی چې ته څو په دې چې موږ د سوند څخه خلاص شو سیاسي ثبات سلامات اوسئ زه بیا راغلم د بحث په اوږدو کې د ځای صاحب کومه معادله په سیمه کې شتون لري په کورنۍ سیاسي فضا باندې مو خبره وکړه را په سو د سیمې هیوادونو ته دلته ګاونډیان هم شامل دي په تیرو 15 لسیزو کې باورونه ډېرې پر دې باندې چې د همسایه هیوادونو د افغانستان په سوله او جنگ لوی لاس درلودله کومه معادلې شتون لري چې هغه موږ سیاسي ثبات ته رسولی سي په سیمه کې او په غي باندې موږ لاسونه کلک ونیسو ښه په اوسنی وخت خو منطقه ډیره اړتیا لري او ډیر ضرورت چې په اوسنی وختونو کې منطقه ورته احساسوي هغه ضرورت دا ده چې اقتصادي ضرورت ده او دویم امنیتی ضرورت او دریم هغه مخدره مواد پونم هغه شته پدیده ده چې
په عموم کې ټوله نړیواله مسله کشاله ده، په منطقوي سطح باندې ټول هیوادونه ورسره لاس او ګریوان دي. په دې برخه کې مونږ کولای شو دوی سره مشترک نظر ولرو، واحد نظر ورسره ولرو، اجماع او په دې کې اجماع ته مونږ ورسره ورسیږو. د خبرو اترو، د ډیالوګ، د ناستو، د دې لارې څخه مونږ کولای شو دوی سره روابط برقراره کړو. لومړی دا چې په اقتصادي برخه کې افغانستان ته اوس ټوله منطقه اړه ده، یعنی په دې معنا باندې چې هغه سترې پروژې چې تقریبا یو خیالي بڼه ځان ته غوره کړي او په بارو بارو افتتاح شوي دي، په بارو بارو هغه شوي دي، هغه د عملي کېدو لپاره منطقي اوس هیڅ کړی ده. جدید عملي کېدو لپاره په اوسنیو شرایطو کې افغانستان کې امنیت شته، امنیتي بستر رامنځته شوی ده. د دې څخه په استفادې سره آسیا په خپلو کې د وسلېدو لپاره ضرورت لري، او د دې وسلېدو د وصل نقطه او د دې نخلون وسیله به افغانستان وي، ځکه چې که افغانستان موجود نه د افغانستان په دې کې رول ونه لري او افغانستان په دې کې خپل مثبت رول ادا نه کړي، نو دا امکان نه لري. په دې اساس باندې په اقتصادي برخه کې مونږ کولای شو د دې زرین فرصت څخه، له دې شته امنیتي بستر څخه او د دې وضعیت څخه استفاده وکړو او ټوله منطقه په خپل محور باندې راوڅرخو، او به هغه جیوپولیټیک او جیوکونومیک ارزښت چې مونږ ځان د لپاره تعریفه او هغه موقعیت چې مونږ لرو په جیو استراتیژیک شکل باندې، او هغه مونږ تل یادوو چې مونږ په داسې یو حساس ځای کې موقعیت لرو. خو متاسفانه د هغې څخه تر اوسه پورې مونږ ګټه نه ده اخیستې، بلکې زموږ دپاره یو سرخوږی قطعې د پیدا کولو دپاره او همدغه افغانستان د ترلاسه کولو دپاره تل مونږ قرباني کړي یو، او دوی د پخپلو کې هغه رقابت پاللی ده. په دې اساس باندې یو فرصت ده چې دې څخه مونږ مثبته ګټه واخلو او ټول منطقه په خپل محور باندې راوڅرخو. دویم، په امنیتي برخه کې ځینې هغه ډلې ګروپونه چې مثلا منطقوي قدرتونه ځان ته د امنیت خطر احساس کړي، یا مستقیم یا غیر مستقیم. مستقیم په دې معنی چې مثلا دوی غواړي چې ځینې استخباراتي کړای شاید په دې باندې سرمایه گذاري وکړي تر څو په لویو قدرتونو په هیوادونو کې، په سیمه ییزو قدرتونو کې هلته دوی امنیت اخلال کړي، یا دا چې په غیر مستقیم توګه باندې هغه هیوادونه چې همدغو قدرتونو همکاران دي او په منطقه کې موجود دي او د دوی هغه اقتصادي او سیاسي ګټې هلته خوندي دي، هغه تهدید نه کړی شي. په دې برخه کې هم افغانستان مثبت رول لوبولی دی. هغه ډلې او ګروپونه چې په افغانستان کې مثلا بعضې رالېږل شوي وو یا بعضې شتون درلود، د هغې د حذفولو دپاره په مؤثره اغېزناکه مبارزه شوې ده. دریم، د مخدره موادو په وړاندې کوم فرمان چې د اسلامي امارت امیر المؤمنین صادر کړی ده او هغه تطبیق شوی ده، او هغه تقریبا کښت و زرع صفر ته راښکته شوې ده. په عین زمان کې هغه صنعتي هغه چې د مخدره توکي دي چې دي هغه په افغانستان کې اصلا شتون نه لري. په دې اساس باندې منطقه په شکل دی یو ډول نه یو ډول دی قناعت ته رسیدلې ده. اکثریت منطقه وی به داسې هیوادونه چې هغه به زموږ حتی زموږ د امنیت څخه هم ډاډ نه احساسوي، ځکه چې هغه زموږ امنیت په طول د تاریخ کې د ځان لپاره خطر احساس کړی، اوس به هم احساسوي. ولې په مجموع کې نړۍ سیمه ییز آن داده، سیمه ییز فکر داده، سیمه ییز اجماع تقریبا رامنځته کېدونکي په دې باندې ده چې افغانستان باید امنیت ولري. افغانستان لکه مونږ او تاسو څنګه دي فارمر د مسکو هغه اعلامیه ولیدله چې په هغې کې لیکل شوي وو چې مونږ د یو مستقل او خپلواک افغانستان هرکلی کوو. یعنی دلته دوه هغه دي، یو دا چې دغه یو مسیج وو غربي هیوادونو ته چې نور په افغانستان کې دوی باید د لاسوهنې زړه کنه کړي، دویم دا چې په خپله منطقوي سطح باندې دوی په دې باندې تقریبا یو تفاهم ته رسېدلي دي چې افغانستان باید مونږ مستقل پرېږدو، افغانستان کې باید لاسوهنه ونه کړو، افغانستان کې نور باید منطقه مثبت رول ولوي، هغه منفي رول چې درلود هغه باید نور پای ته ورسېږي. فکر کوي که چېرته غربي هیوادونه ته وګورو، دوی په یو نظامي تړون باندې راټول شوي دي، د ناټو تر عنوان لاندې چې په پیل کې امریکا او لویه برقدرتونه هم شتون لري، په سیمه ییزه توګه باندې کومه داسې معادله سره چې په هغې باندې منګولې خښې کړل شي او وکولی شو موږ د هغې له طریقې او سیاسي ثبات پیدا کړو؟ ښه، دلته خو هغه مثبت اثرات چې ما درته بیان کړل هغه په منطقوي سطح رامنځته شوي دي. ولې مونږ اوس د دې څخه باید اعظمي ګټه پورته کړو، استفاده ورڅخه وکړو، لکه د ماسکو فارمر ته، د شانګهای سازمان ته، تر څنګ بریکس ته چې ښه هغه ورته وشو، وړاندیز ورته وشو چې مونږ ته که دا نن ګډون رانه کړي شاید سبا یې راکړي، سبا یې رانه کړي بله ورځ یې راکړي. په دې اساس باندې مونږ کولی شو یا په یو سیمه ییز قدرت باندې ځان بدل کو، هغه که په اقتصادي برخه کې دي که په سیاسي برخه کې دي، ځکه که چیرته مونږ ثبات پیدا کوو او دا ثبات دوام پیدا کوي، یو مرکزی قوي مقتدر نظام په افغانستان کې پایښت
پایښت مومي. په دې اساس باندې افغانستان له شک پرته چې د سیمې یو مهمه برخه ده او داسې برخه ده چې ټوله منطقه په دې باندې راټولېدای شي، هغلته چې د دوی مشروع ګټې تضمین شي. دغه اوسني شرایط چې مشروع ګټې د منطقې خوندي شوي دي، په دې اساس باندې مونږ کولی شو د منطقې سره د دې څخه استفاده وکړو، ښه روابط ورسره جوړ کړو او د دې معادلې څخه په استفادې سره او د دې مثبت پاڼډ څخه چې مونږ سیمه ییز ملاتړ له ځان سره ولرو، او دغه هیوادونه بیا په سازمان ملل کې، په امنیت شورا کې، بیا په نورو سازمانونو کې غوښلن رول لري او حتی پریکړه کوونکی رول لري، هغه په هغو سازمانونو باندې، په لویو فیصله پریکړه کوونکو سازمانونو باندې تاثیر او اغیزه غورځوي. ګرچې منفي عکس العمل به د ځینو هیوادونو قدرتونو موجود وي، ولې د هغوی سره باید مونږ یو بل باب هم لرو چې هغه د دوحې پروسه ده، هغې ته ادامه ورکړو تر څو په دوحه کې هم مونږ د جهان د نقلېدو دپاره هڅه ګړندۍ ساتلې وي، په عین زمان کې په منطقه کې هم ساتلې وي، او په کورنیو مسایلو کې هم هغه مسایل چې د سیاسي اعتماد د فضا د رامنځته کولو دپاره ضرور دي، که هغه اقتصادي معیشت ته چې لومړی شرط د سیاسي اعتماد په داخلي کچه باندې ده، چې باید مونږ په اقتصادي برخه کې خلکو ته سهولتونه برابر کړو، خلکو ته کار روزګار برابر کړو، خلکو ته معیشت اقتصادي برابر کړو، د هغې څخه وروسته بیا په دولتي چارو کې عدالت ته عدالت باید مونږ تامین کړو، هم د شرعي نظام اصل ده او هم په انساني لحاظ باندې د هغه حکومتونو اصل او اساس چې مثلا په انساني ایډیا او فکرونو باندې ولاړ دي، هغه نظامونه دې ته ارزښت ورکوي چې عدالت په دولتي چارو کې تامین شي، خلک باور پرې زیاتوي. دریم، د ولسونو څارنه ده د حکومتي چارو څخه، دې ته باید په یو شکل د اشکارو هغه ورکړل شي، تنوع ورکړل شي، تر څو ولس دا احساس کړي چې مثلا زه په حکومت کې رول لرم، حکومتي چارې ما څخه پټې نه دي، او هغه څه چې روان دي د ملي منافعو په محور باندې راڅرخي. ډېر زیاته مننه کوم. هغوی افغانیان، روسیه، چین، که در شورای امنیت سازمان ملل متحد هم حق ویتو یا رای داره، همواره تاکید کرده که ما در داخل افغانستان و افغانستان با جامعه جهانی ما ادغام میکنیم و میخواهیم که فضای اعتماد سیاسی در افغانستان میان جامعه جهانی و افغانستان وجود داشته باشه. چی موانع فراراه اعتماد سیاسی میان افغانستان و کشورهای منطقه، خاصتا کشورهای منطقه وجود داره؟ ببینید، شاید بحث ما شمارت افغانستان هست. آبا کرات گفتین حتی طفل 7 ساله افغانستان هم امروز سیاست را میفهمه و جهان غرب و شرق شما برین، مردمشان به خود موضوعات سیاسی دخیل نمیسازن. اگر روس ها پیام بر مبنای ازی دارن که افغانستان میخواین که با جامعه جهانی مدغم شوند، پس بیان فشارهای محتمل شده اقتصادی سیاسی را رفع بسازن. چرا رفع نمیسازن؟ کدام کشورها خاصتا؟ تمام کشورها. وقتی که جهان، وقتی که شما میگید کشورهای منطقه است، با این منطقه یا فرا منطقوی، روی فرا منطقه در سیاست، در سیاست یک مقوله است میگن منافع مهم نیست، تعریف منافع مهم هست. امروز و کشورها هنوز تعریف منافع خود در افغانستان ندیدن که افغانستان را بخوان از انزوا و خارج بسازن، به شمول کشورهای منطقه که همسایه های افغانستان هستند. در بعد اسلامی، در بعد دینی، در بعد فرهنگی ما با ایا بسیار مشارکات دارین و جمع از کشورها میگن ما مخالف سیاسی اسرائیل و امریکا هستیم. آیا کوشش کردن این کشورها افغانستان را به رسمیت بشناسن؟ دور قبل کمال اسلامی، طالبان، که طالبان وقت که امارت فعلی هست، اولین کشورها این کشورها بودن که به رسمیت شناختن. پس چطور شد که جایگاه ها عوض شد؟ دیروز دوست بودین، امروز باز ما دشمنتان هستین. اینجا مهم این هست که اینجاست که فکر میکنید نقاط یا عناصری که جلوگیری از ایجاد فضای اعتماد سیاسی کرده چی است در منطقه؟ فکر میکنید اعتماد سیاسی را او برای ما زمانی می داشته باشن که باز ما در حکومتداری مهره های استخباراتیشان را قبول بکنیم. والی از یاد باشه، ولسوالشان باشه، سفیرشان باشه، در کابینه داشته باشن، معادن ما را به یغما ببرن، آبهای افغانستان مدیریت نشود، لاجورد و زمرد و طلای افغانستان که رهبر و رهبرزاده تقسیم میکرد برای زیاد بدین شما. ولی این فصل وصل حالا نیست، این فصل متوقف شده، وابسته شده. فصل ای است که ثبات افغانستان به نفع کشورهای منطقه و فرامنطقه است. نظر به این جمله فکر میکنید جلوگیری کدام مناصر کرده؟ ثبات افغانستان به نفع ملت افغانستان از اسلام‌آباد تا ترخم، از واخان بدخشان تا به نیمروز هست. ناآرامی افغانستان با منفعت کشورهای همسایه هست. اگر نباشه افغانستان آرام باشه، وقتی که معاون اقتصادی ریاست الوزراء بکنه رساد میشه، میگه آبها رو من مدیریت میکنین، پنجابی اکتیو میشه. زمانی که کانال قشتاپه میای مدیریت میشه، ده ها میلیون متر مکعب آبهای زیرزمینی اضافه میشه، تاجیکستانی و ازبکستانی اکتیو میشه، همراه ایرانستانی ها اکتیو میشن. به خاطر چی؟ از این ثبات ما هست. منابع طبیعی داریم، میخوایم مدیریت بکنیم. بوده
لاجورد و زمرد طلای خود می خواهیم مدیریت داشته باشین. در کابینه خود می خواهیم بفهمیم که وزیر ما کی است، سفیر ما کی است، بچه کی است، نواسه کی است، از کدام قریه و قصبات هست. شما را میمونین؟ اگر بحث انسانیت مطرح بحث است و جایگاه حکومت ها مطرح بحث است، 143 کشور دنیا رأی داد که جنگ صهیونیست ها با فلسطین باید قطع شود، اما انگلیسی ها و امریکایی ها آمد گفت دفاع میکنند، روسیه و چین آمد رأی ممتنع داد. پس جهان هم یک طرف، فرانسه، انگلستان، روسیه، چین، امریکا یک طرف. پس وقتی که ما با روس ها و با چینی ها رابط خوب دارین، طبعا کشورهای دیگه هم باید رابط داشته باشین، اما این رابط باید بر محور حفظ منافع ملی باشه، نه به خاطر اعمال فشارها. و ما هم قبول بکنیم، اگر ما قبول کردیم فشارها را و کابینه مختلط را بر مبنای حضور مهره‌های سوخته که دیروز پدرشان وطن فروخت، امروز بچه‌شان می‌خواد بفروشه، دیروز مامایش وطن فروخت، امروز خواهرزاده‌اش می‌فروشه، زیر چپان خامنه‌ای است، زیر چپان استخبارات پنجابستان و تاجیکستان و قزاقستان باشه، خب باز فرق جمهوریت و امارات چی شد؟ فشارها محتمل شده را ملت قبول می‌کنه، ما کابینه مستقل و اقتصاد محور را ما هم میخواهیم داشته باشیم. امروز افغانستان میگه ما با کشورها تهدید نیستیم، کشورهای همسایه به ما تهدید نیست. اگر نیست بسم الله بفرما به خدمتتون هستیم، هم سفیر پاکستان هم سفیر ایران ما به خدمتتون هستیم. ایران خواهرات محیط زندگی ما اساسا غله خانه ما است. همین لحظه برادر در کمپ، در فریمان، در سرخ، در تربت جام، در نیلابات، در بم، در کرمان نداری. از پاکستانی ها را خودمان ولایت افغانستان میفهمند که چی گپ داره، چی برنامه داره. او هم میگفتن اگر طالب حاکمیت را بگیره، هیئت رهبری امارات اسلامی یک گلاس آب را هم بدون اجازهش نمی نوشه. یک گلاس قهوه خوردن، اما یک گلاس قهوه بالای جانشان شد. افغان ها در بی اتفاقی اگر اتفاق داشتن، حالا در اتفاق میخوان اتفاق داشته باشن. وطن خود ما بسازین، موازات داخلی مربوط به ما میشه، ما موازات داخلی کشور خود حل میسازیم. اگر همین جهان بسیار دلسوز هست، کشورهای منطقه ما دلسوز هست، همت کنن و غیرت کنن برن از ملت فلسطین دفاع بکنن. ده ها هزار برادر و خواهر فلسطینی ما شما توته و پارچه شد. آمریکایی و فرانسوی و یهود و نصارا تحت نام اتحادیه اروپا کنار هم جمع میشن. همه کشورهای همسایه ما بسیار رهبرای بی غیرت دارن. همو ظلمی که صهیونیست بالای فلسطین میکنه، همو ظلم را یا بالای مهاجر افغانستان میکنن. به خاطر چی؟ به خاطر که امتیاز بگیرن از حکومت سرپرست افغانستان. اما حکومت سرپرست افغانستان هم تضمین نمیکنه. وقتی که تضمین نمیکنه، ما هم میگیم بر محور حفظ منافع ملی با ما رابط داشته باشید، نقاط ضعف خود را از بین ببرید با قوت، و نقاط ضعف کشورهای همسایه را ما هم بشناسیم. اگر اون نقاط ضعف را ما هم دست بزنین، آیا صدایشان به دنیا بلند نمیشه؟ نمیگن که افغانستان ما را تهدید میکنه؟ پس افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی به نفع شما هست، حمایت بکنین که ما از این انزوا براین. اگر ما آرام بودیم، طبعا شما آرام هستین، و اگر آرام نبودین، ملت هم درک کرده، حاکمیت هم درک کرده که شما هم نباید تم آرامش را بچشین، چرا که شما برای ما برنامه خصمانه دارین. تشکر میکنم هوتکی صاحب. په نړیوال سطح به وروسته خبره وکړل، بیا هم په سیمه کې پاتې سو. فکر کوي اجماع د دې په تړاو باندې شتون لري چې په افغانستان کې د سیاسي ثبات، دا سیاسي ثبات رامنځته شي چې هغه پروژې چې په داخل د افغانستان له زړه څخه تیریږي، یا مثلا افغانستان د تواصل نقطه ګرځول کیږي او ترانزیتي لاره ورته جوړیږي، او افغانستان هغه عواید ترلاسه کوي او ګټه سره نخلی. فکر کوي سیاسي یو اجماع غلط په منطقوي هیوادونو کې شتون لري. زه په دې باور یم چې د سیمې هیوادونو مشته چې ولې ده په چین کې، په پاکستان کې، په ایران کې، او په نورو هم جوار دغه هیوادونو کې ډېرې غونډې وسولې، خو تضادونه دي، د ګټو تضادونه دي، دوی خپله سیاسي مخالفتونه دي، او دوی خپله ډېر شان سره لري. زبه دی باور یم چې سیمه اجماع نه لري. په دې باندې سیمه په یو شی اجماع نه لري چې 15 کاله په افغانستان کې جنگ کې څو دي وسم باید بیا نه خو دی. په دې وشي موږ ته سیمه پاکستان، ایران، د روس په شمول باندې تاجکستان او نور یو د ترکیه په دې کې ډېر کوشش کوي لاس وې د دې د پاره چې په افغانستان کې بې ثباتي راځي. کوم ځدا فکر کوي چې هغه هیوادونه به زموږ د پاره ښه نیت لري، دا به زه فکر کوم چې زموږ اشتباه وي. دا هیوادونه زموږ سره ښه فکر نه لري، ګټې لري. دوی په اختلاط کې، زموږ په اختلاط کې ګټه لري، دوی زموږ په غریبۍ کې ګټه لري، دوی زموږ په بېچارهتوب کې ګټه لري، دوی زموږ په بې اتفاقۍ کې ګټه لري چې موږ بې اتفاق یو خپل تر مابینځ. دوی دغه اجماع لري. دغه اجماع زه فکر نه کوم، لکه دوی چې په څو واره په اعلامیه کې ویلې ده چې موږ باید په افغانستان کې ثبات راسي، موږ د دې ملاتړ کوو، موږ په افغانستان کې اقتصادي خود کفایي راسي، موږ د دې ملاتړ کوو.
دا ټول شان موږ د دوی لا ولې د چې دروازه کې ولې پدې چې دوی موږ ته ځان مرګ راځي چې دوی موږ ته بومه نه راځي چې دوی موږ ته سلام وي راځي چې دوی موږ ته پاره نو موږ په بیچارهګان چې پاکستان او ایران ته ځي اته کې ته اله ته ولې تر څنګ سره کې چې ځان مونږ سره کې نو خپل دا د دې ثبوت دی چې دوی په افغانستان کې نه غواړي چې واسواتو مات راځي نه غواړي په افغانستان کې قرارې راځي دا وسنۍ پرسات چې دا وسنۍ راغلي دي د سیمه لپاره سیمه د امنیت ډېر خبرې کولې په خوا به چین به هم دا خبرې کولې چې په افغانستان کې امنیت وي موږ د بيسانک قرارداد آماده یو د سیکو مګر اته لس کال په کې له دوه سره بیا هم چین نه وتونی دی په دې باندې چې عمل انکار شروع کړي بعضی وخت یو ځای بینی کو به دوی کړي کار کوي بعضی وخت یو بل ځای بینی کې خودم کو بلچانه خستی کار کوي ډېر شنو روان دي کار نو دا خپل د دې گواہی وکي چې سیمه نه غواړي چې په افغانستان کې ثبات راشي موږ ته پکار نه ده موږ سیمه څه کوو سیمه خبرې څه کوو موږ ته پکار نه ده چې راځي هغه کارونه چې په موږ اړه لري هغه کارونه چې موږ ثبات ته بیايي هغه کارونه چې موږ بهبود ته بیايي پرمختګ ته بیايي هغه کارونه ته لار خلاص هغه کارونه وکړو هغه که په موږ کې په داخل کې دي او که په سیمه په کچه دي که په نړیواله کچه دي د یو سره ژبه پیدا کو دا څنګه پیدا کېدای شي سیاسي ټیم جوړېدل پکار دي څلوېښت میلیونه ټولنه د راځي خلک چې وګورو راځي با تعهد خلک چې وګورو ښه خلک چې پیدا کو زموږ حکومت ته دا پکار دي ښه خلک پیدا کو که په داخل کې که په بیرون کې هغه راولو دغه د ظرفیت څخه خو هغه د امکانات څخه د هغه د شناخت څخه د هغه د عقل او فکر څخه کار واخلو تر څو چې زموږ خپل په هیواد کې یو باثباته او یو داسې حکومت ولرو چې زموږ مخالف ونه لرو سیاسي مخالف د دغه سیاسي مخالف د ورکولو دپاره دا موږ ته ډېر زحمتونه پکار دي زه په سیمه ډېر باور نه لرم ولې د سیمې وفاداري موږ ولیدل دا بله ورځ چې دا سړی چې کړی په بدخشان کې دا په کوم ځای کې وي بله ورځ چې بیا نور خلک په دې مخ کې ټینګ کړي وه ځانمر کې بریدونه یې وکړه دا په کوم ځای کې وه دا خو ټول په پاکستانه څخه راځي د پاکستان را روان دي د پاکستان کې زمتا ځایونه لري او په پاکستان کې روزل کیږي دا و چې هغه د پاکستان څخه د پېښور کې او په خیبر کې کوم جرګه جوړې شوې اجازه نه ورته بي خدای دې نه لپاره اجازه نه ورکړي چې د خلک ثبات پیدا نه کړي چې د خلک منظور پښتون دې ثبات پیدا نه کړي خپل حق او حقوق پیدا نه کړي نو چې خپل د خلکو لپاره دونه زیرمنه کوي چاغه په خیبر کې جرګه نه پریږدي او هغه جرګه چې هغه د پښتنو په کلتور کې د هغه د پښتنو په عناناتو کې د هغه د پښتنو د لپاره یو تاریخي ارزښت دی د دې لپاره پاکستان اجازه نه ورکوي خپل په پښتنو کې ثبات نه غواړي نو موږ چې د هیواد لپاره به کله ثبات غواړي زه په دې باور یم چې موږ د لپاره چې کومې خبرې کوي هغه درواغ وایي هغه په عمل کې نه کوي هغه خپل په ګټو پسې ګرځي ډیره زیاته مننه کوم ځاځي صاحب سیاسي اعتمادي فضا په تړه باندې بل خصوص د افغانستان په اړه باندې نړۍ څه فکر کوي خا سیاسي اعتماد او فضا چې د نړیوال هم د ګټو په اساس ورته ګوري او لکه څنګه چې منطقوي هغه ورته اشاره درلوده هغه ارتیاو په اساس ورته درلوده هغه هم په خپل ګټو په اساس ورته ګوري ولی یو څه باید مونږ تاسو په یاد ولرو چې هیڅ هیواد د بل هیواد د جوړیدو لپاره نه طرحې لري نه پلانونه لري او نه اغه غواړي چې هغه پرمختګ وکړي ځکه ځینې هر هواد دی یو بل هواد سره په شکل نه یو شکل مشکل لري نو په دې برخه کې اغه د خپل اغه مقابل خپل هواد یا مثلا ته چې چا سره په مقابل کې د ځان د ظرفیت د لوړولو لپاره به کار کوي ته به اغه فرصتونه چې مثلا د لوی قدرتو د ټکر ترمنځ ته پیدا کوي اغه فرصتونه باید تل لاسته راوړي او دغه څخه استفاده وکړي تر څو د یو قدرت په شکل رانمایه شي ته باید قوت ځان ته پیدا کړي ته باید سیاسي اعتماد ځان لپاره پیدا کړي هم په منطقه کې هم په جهان کې په نړیواله سطح باندې داسې نظریات موجود دي چې هغه هم د دوګونی لوبه کې یعنی په کچیرته ګټه د لاسته رزینو به حالت دوی را مخکې تعامل ته رزي او کچیرته ګټه بیا نه موجود بیا نور مسایل مطرح کوي دمد څو نقطو تر شا دوی خپل ګټه نه غکتی دي بشر حقوق دي د خزو تعلیم او تحصیل دا او نور مسایل دي د چ دي پردې تر شا نور دوی څه غواړي هغه بیا بجاله باسته چې هغه شاید نور غوښتنې هم ولري ولی په مجموع کې مونږ ویلې شو چې د نړۍ
او هغه سیاست چې دغه په سیاسي اراده باندې ولاړ دا دغه د دوی سیاسي اراده چې ده هغه بیا د نړیوال فضا ته پکتو نړیوال نظم ته پکتو د قدرتونو ترمنځ رقابت ته پلیدو باندې د سیمې منطقې وضعیت ته پلیدو باندې هغه د دوی بیا تغییر کوي یعنی کچیرته د دوی ګټې په منطقه کې د همدغه شته حکومت په وجود کې تضمینېږي نو بیا تاسو سره ښه روابط جوړوي ښه اړیکې در سره جوړوي حتی نیمه رسمیت پیژندل یو هغه اعتماد فضا در سره مخ کیوړي ولی که چیرته د دوی ګټې په خطر کې لویږي ته مثلا چین سره ډیر نږدې کیږي تر روسیې سره ډیر نږدې کیږي ته هغو قدرتونو سره ډیر نږدې کیږي چې همدغه نړیوال قدرتونه ورسره په میدان د رقابت په میدان کې ولاړ دي نو بیا تا سره بیا هغه تعاملات پڅوي تا سره راشه درشه کموي تا سره ناستې کموي په عین زمان کې تا باندې بشري مرستې چې کومې موجودې دي هغه در باندې کموي نو په دې اساس باندې مهم بخش دا ده مهمه برخه ده چې باید مونږ هم د دواړو طرفو سره په متوازن سیاست لکه څنګه چې اعلان شوی ده په دې برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړو دې لپاره متخصص خلق رامخ کې کو په عین زمان کې متخصص ټیم رامنځته کړو تر څو د سیمې او د منطقې د سیاست څخه د ګاونډیانو د سیاست څخه او د لرې منطقې د سیاست څخه مونږ آګاه وو ورځني سیاست څخه مونږ باخبره وو او د هغې په رڼا او اډانه کې د نن په دولت کې مشورې موجودې وي او په هغو مواردو کې چې ولس ته د مشورې اړتیا ده او هغه ملي حساس مسایل وي هغه کې ولس ځان سره په مشورو کې شریک وو تر څو په ګډه ولس او حکومت په جوړه شکل باندې وکولای شي د بغه خطرات چې په نړیواله سیمه ییزه کچه افغانستان ته متوجه دي هغه هم دفه شي او د هغو فرصتونو څخه چې په اقتصادي برخه کې په سیاسي برخه کې بیا په تاکید کوم چې افغانستان ته فرصتونه رامنځته شوي دي د دې څخه استفاده وکړای شو تر څو وکولای شو افغانستان مرفوع حالت ته ورسو هم په اقتصادي برخه کې هم په سیاسي برخه کې زه په دې عقیده او باور یم تر څو چې موږ په اقتصادي برخه کې پرمختګ ونه کړو تر څو چې موږ کار پیدا نه کړو تر څو چې د مهاجرتونو دا لړۍ ونه درو تر څو چې خپل هغه وګړي په خپله په کار په افغانستان کې موږ مصروف نکړه شو تر هغه وخته فوري موږ په بشپړ ډول باندې په بشپړ شکل باندې خپلواکۍ ته نسو رسیدای او د قدرتونو د رقابت د میدان څخه نشو وتلای د هوادونو د فشار څخه نشو وتلای اساسي بحث دا چې موږ ځانونه باید ماړکو مونږ باید خپل وګړو ته هغه په اصطلاح باندې رزق برابر کړه شو په داخل د دا افغانستان کې او دا ظرفیت افغانستان لري ولی که چیرته مونږ د دې ظرفیتونو د راویښولو دپاره او د دې د راژوندي کولو دپاره اراده ولرو او هغه اراده عملي کړو او تمثیلي کړه شو ډېره زیاته مننه کوم اوکی افغانان فکر میکنید چیگونه میشه مسئولیت های خود در قبال ایجاد فضای سیاسی اعتمادی انجام دهیم؟ ببینید فضای اعتماد ساختن یک طرفه نمیشه. ما بر شما آرامش را بخواهیم و شما بر ما بل مقابل جنگ و نابرابری را بخواهید، این خب با تفاهم نشد، این که تحمیل خواسته ها شد. در طول 40 سال گذشته باز هم با تاکید میگیم، ما هر صحبت را که میکنم عواقبش را میفهمم. بر ما یک قطره خون برادر و خواهر افغانیم از تمام کشورهای همسایه بالاتر هست. 3 سال میشه که ما تم آرامش نچشیدیم، در افغانستان دو میدان جنگ نیست. همین کشورهایی که بر ما تعامل خوب را رقم میزنن و در سیج بین المللی اعلام میکنن که ما خوبی افغانستان را میخواهیم، ما در مقابل افغانستان هیچ بدی ندارین، خب بد بودن در سرشتان هست، در خونتان هست، در تعامل ناسالمتان هست و مشخص هست. مهمترین اصل در حکومت داری این هست که ما استقلالیت اقتصادی داشته باشیم. اگر ما استقلالیت اقتصادی پیدا کردین، استقلالیت سیاسی ما هم طبعاً احترام میشه. کشورهای همسایه افغانستان ما را آرام نمیمانند. وقتی که همین حکومت سرپرست در 3 سال گذشته در استیج بین المللی حتی در نشست اخیری که فرمت مسکو ششمش بود اعلام کردن حکومت ما اقتصاد محور هست. عدم مداخله در امور کشورهای منطقه و فرامنطقه‌ای و تأمین امنیت هم افغانستان و هم منطقه هست. خب از این بالاتر چی باشه؟ اگر حقوق بشر و دموکراسی برای شما مهم است، گروپ های رازافغان مهم است، بسم الله بفرمایید. نتانیاهو هم نامش به لیست سیاه پرتید و او را تروریست اعلام بکنین. فلسطینی ها چند حد 10,000 نفر شهید شدند. آمریکایی ها 20 میلیارد دلار کمک کرد برشون. قوت های دلتا شمیل از در جنگ هست. هزارها تن مواد انفجاری روان کرد. متاسفانه این صحبت ها مطرح بس نمیشه. افغانستان دختر افغان درس بخونه، خواهر افغان درس بخونه، بر ما خوب هست، ما پیشرفت میکنین. اگر همه ما هم در یک روز بمیریم، بر کشورهای همسایه و فرامنطقوی و سازمان ملل قابل بحث نیست.
بل انسوا 4 دهه قبل از طرف سازمان ملل انتخاب شد که در افغانستان بیای مدیریت بحران را مدیریت کنه. چطور شد؟ شد. امریکایی ها 20 سال حضور داشت، حکومت همه شمول میگه برادر، حکومت همه شمول برای ما ساختی؟ اگر ساختی پس چرا وزیر خارجه می اومد اینجا تقسیم قدرت سیاسی میکرد؟ یک اجتماعی سیاسی چسبیده میگفت پارچه پارچه شما لگه بانمه، هر روز کمپ زدن بود، خیمه زدن بود، یک وکیل پارلمان در واضح ارگرف میگم ما میکنه، رئیس جمهور فرمان صادر میکرد از اکت و سپیدار نمیچلید، والی از یک تیم بود، معاون والی از دیگه بود، ولسوال را یکی تعیین میکرد، رئیس دفتر شکست دیگه تعیین میکرد. امروز در افغانستان به یک فرمان واتساپ پیام میداده میشه که کشت مواد مخدر من هست، با اساس تطبیق شریعت و موضوعات اسلامی بند است. آیا جهان میخواهد که ما به همین شکل حکومتداری داشته باشیم؟ بله، ما نقاط ضعف در حکومتداری دارین هست، نقاط ضعف را خود ما از بین میبرین. شما در امورات ما مداخله نکنین، شکر. شما کمپایتان را جمع بکنین، شما به این فکر باشین که افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی میتونه در تأمین امنیت جهان نقش بهتر ایفا بکنه. اگر شما جهان را از طرف ما میترسانین که گویا افغانستان معاون گروه های هرازگان و تروریست بشه و شما سلاح بفروشین، ایرانستانی ها هست، دوستایتان رفیقایتان یمن و سوریه و عراق را برباد کرد، فلسطین را ناآرام ساختن، با همو شما رفاقت بکنین، بگذارین همو دست شکسته ما به گردن خود ما باشه، وطن خود ما بسازین. بسیار تشکر میکنم. و تکی سر پاپایی که فکر که آیا څومره فرصت دلته راغلی دی چې اوس به کولی سو هغه سیاسي اعتمادي فضا چې هم په افغانستان کې اړینه ده، هم د سیمې هیوادونو سره اړینه ده، چې وخت نا وخت شنونکي پر دې باور دي چې د افغانستان په سوله او جنګ کې د سیمې هیوادونه لوی لاس درلود په تیرو څه کم 15 لسیزو کې، او هم په نړیواله سطحه باندې فکر کوي څومره ښه فرصت ده چې د دې څخه ګټه پورته سي او کولی سو دغه دریو برخو کې موږ یو سیاسي اعتمادي فضا ته ورسیږو. زه غواړم چې دا موضوع په درې نقطو کې تقسیم کړم. یو داخلي موضوع ده، زموږ ډېر شان په داخلي شانو پسې تړلی دی. زما حکومت ته پیشنهاد دا دی چې په داخل کې هغه کومې خبرې چې نړیوال موږ ته د بیانې په شکل نیولې دي، د زده کړو موضوع ده، مواد مخدر موضوع ده، د چشته چشته که نه نه وي، د مواد مخدر موږ داسې خبرې پسې پته رسېدلې دي. دا شان چې موږ په داخل کې لرو، دغه ستونزو ته باید حکومت یو خاصه توجه وکړي. په دغه قدم چې په دغه موږ نه ټولنه کې وګوري، مستقی خلک، رښتینی خلک، پاک خلک، سم خلک، دا آرام دي، د ځان سره رهبری کې د امارات سره وي، ځکه چې په رهبری کې دوی کامیاب دي، رهبری کې د ځان سره مرګ نه غنور خلک ګراو دي، د ځان سره دی چې نه وي چې دا باندې د نړیوالو د کیسه دا دی دا یو چې څاتې د دې په ځان سره زموږ حکومت باید استفاده وکړي. په دغه قدم کې دا په ځاتې چې د سیمې سره موږ څنګه کولای شو خبره وکړو، د سیمې هیوادونو سره پاکستان، ایران، تاجکستان، ترکیه، ازبکستان، ترکمنستان، روسا او چین ځکه نړیوال کړي، دا څنګه کولای شو چې موږ خبرې وسره پیدا کړو؟ دا څنګه کولای شو هغه موضوعګانې چې هغه د بحث وړ دي هغه زموږ سره، یا موږ بحث سره لرو، یا نړیوال موږ سره بحث لري، څنګه موږ به خلاصه کړي یو موضوع؟ مګر نړیوال موږ سره بحث پر لري، نړیوال موږ سره په دې باندې خبرې لري، دغه څنګه کولای شو چې د تفاهم نقطې ته ورسو، هغه اخري نقطې ته ورسو، خلاص یې کړو دا موضوع. نور دا دوسیه بس تاکو ایستیو، دا دوم پنځه ساعت، هغه پنځه ساعت چې په دې کې څه خبرې حکومت استفاده وکړي، درېم هغه پنځه ساعت چې موږ څنګه کولای شو نړیوالو سره ژبه پیدا، نړیوالو سره هغه ژبه پیدا کړو چې هغه په حقیقت کې موږ کناته سره ورسیږو، موږ هم د بنیزو څخه خلاص، هم د فشارو څخه خلاص، هم زموږ حکومتي چارواکي د تور لیست څخه خلاص دي نړیوالو، او هم دغه نور سوچ چې دوی موږ ته په ایده کې ټولې پیټې دغه څه څه پکې وي، دا څنګه کېدلای شي؟ دا پیڅاتې د دغه پیڅاتې څخه باید موږ حکومت ګټه واخلو. دوه دا سیمې ته مې خواست دي، هم سایر ته مې خواست دي چې دغه امنیت چې اوس په افغانستان کې راغلی، تاسو به موږ ته امنیت پنا کوه، راسه خو اوس امنیت راغلی دی، راسه خو اوس دلته کار وکړه، راسه خو دلته سرنا اقتصادي وکړه، راسه خو دلته تم خبرې وکړه، خو تم مشکلات لري، تم ستونزې لري، که موږ ملتان څو موږ چې په افغانستان کې څو څمې پاکستان ته ما آرام نه سپاده کېدای، او ایران ته ما آرام نه سپاده کېدای، نو دا هم سایه هیوادونو تاسو ما آرام نه سپیده کېدای، تاسو را داخل سی، یو څه تاسو راځي، یو څه به موږ تاسو، او بل نړیوال چې تاسو واسه چې مهاجرت دی،
دلته بیکاری ده او دلته اقتصادي ستونزه ده او دلته دا ستونزه ده دا ستونزه ده دا ستونزه خو په جنګ په فشار نه شي حل کېدلی دا خو په خبرو حل کېدلی شي غواړم نړیوالو ته دا دی چې راشئ د دې په څه ته تاسو هم ګټه واخلئ امنیت راغلی دی ثبات راغلی دی ډېرې ستونزې راشئ د دغه امنیت څخه او د دغه حالاتو څخه تاسو هم ګټه واخلئ چې ستاسو په دې سیمه یا په دې په دغه آسیا هېوادونو کې بیا سبا دپاره سرخوږی نړیوالو تاسو ته نه وي که حقیقت کې غواړئ چې موږ ته ثبات راشي مګر زه بیا باور یم زه په نړیوالو ام په سیمې بیا باور یم موږ افغانانو ته پکار ده چې راځئ ژبه سره پیدا کړو راځئ په پرون ته خدای پاماني وکړو راځئ نن څنګه کولای شو چې دې هېواد ته کار وکړو اسلام ته کار وکړو خپل هېوادوالو ته کار وکړو راځئ څنګه کولای شو چې دا خپل مظلوم ولس د دغه د ظالمانو د منګولو څخه راوباسو دغه دپاره لاره پکار ده د دې دپاره خبرې پکار دي د دې دپاره موږ خپل افغانانو ته زحمت پکار دی چې موږ خپله زحمت وباسو تر څو پورې چې موږ هم سیاسي ژبه پیدا کړو هم اجتماعي ژبه پیدا کړو هم په نړیوالو شکېجونو کې هغه چوکۍ چې موږ ته زموږ حق ده هغه موږ خپله ترلاسه کړو تر څو پورې چې د دغه ظالمانو څخه خلاص شو او خپل دغه مظلومه ټولنه ځینې خلاص شو ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی هوتکي صاحب ښاغلی افغانیار صاحب ښاغلی ځاځی صاحب عزتمندو مېلمنو نړۍ مننه لطا سودرنو لیدونکو او اوریدونکو څخه هم نړۍ مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وخت مو په خیر.